أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. چونکی ننا د نبی صلی الله علیه وسلم د سیرت د درس ورځ ده دیجه پورا رسیدلی وه. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چې کله نبی شو نو اول درې کاله د دعوت پټو به د درې نه تر لس کلو پورې دعوت کار شو. ډېر لس کاله به کله چې مکه کې پوره شو رسول الله رب العالمین امر وکړ چې اوس د مدینې په طرف باندې هجرت کوه. به لاړو لس کاله مدینه کې تیر کړه. په یولسم کال د هجرت باندې دنیا نه لاړو. اول درې کالو کې شکل رسول الله د خپل دعوت جاری ساتلو پټ اولنی ایمان په زنانو کې اور باندې راوړو خدیجه کبرا. په سړو کې پر رسول الله باندې ایمان راوړو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه. کشرانو کې اور باندې ایمان راوړو علی بن ابی طالب. او غلامانو کې اور باندې ایمان راوړو زید ابن حارثه رضی اللہ تعالی عنہم. ابو بکر سے بے خپل دعوت جاری ساتلو پائے کہ عثمان ابن عفان ایمان راوڑو. زبیر ابن عوام سعد ابن ابی وقاص طلحہ ابن عبید اللہ عبداللہ ابن مسعود خباب رضی اللہ عبداللہ ابن مسعود بلال ابن رباح دری پا دعوت ماندی مخالفین کوئی دلم نہ لیکن دوی په دې درې کارونو کې د درې شیانو کول یو د منځه احتمام دویم تزکیه د نفس دریم دعوت قران او سنت لا خلقی الله له دعوت اول قران له دعوت اول دغه پر خبره وار تزکیه د نفس ویلې چې سلا او د دې اهمیت سره او د صحابه او شکل تزکیه د خپل ځان وکړنو سره نتیجه الله ورکړه. تشکیه کی معنی دا صفائی دا. قرآن کی رب العالمین فرمائی دا رسول اللہ پا صفت کی سور بقرہ او سور عمران کی ویوزکیہم دری خلق و تشکیه بکی رسول اللہ. یو معنی دا تشکیه علماء دا ذکر کردی دا یوزکی چی زکات بتی اخلی. دویم دا معنی دا دوی دا غلط عقاید بلری کی او صفا عقیده بور کی خراب اخلاق بودا ملگر و صفا کی و کیسا اخلاق بور نصیب کی دا غی دعوت بو کی دا رسول اللہ تربیتو. حسد پریدا دروغ پریدا شغلی پریدا دوکا پریدا قتلونا پریدا زناونا پریدا بدنظرین پریدا چه دا کم شه گناه دا پریدا و چه کم شه دا کمال والا شه دا اغا بخپل کی مانا اللہ لبزان نجدی کی دا اللہ درزا کوشش باو کی منزون بکی دعوت بکی زکاة باور کی دا قرآن و سنت مطالعہ بکی پاقیبان با عمل کی تحجد بکی جہاد بکی دعوت کم شې چې موږ الله رسول غوښته چې وای کا کول په کار دی چې کم شې منه کړو دغه نه ځان ساتل دقه لورې تشکیه ده او دا ډېر ضروری ده. دا اوس بل خبره ده چې ډېر انسانان د دې مسلې نه غفلت کې واقع دي. حتی تر دې پورې اهل علم په دې مسله باندې دماغ اخلاص نه دي چې موږ دې شي ضرورت لرو که نه لرو. سلف کې بدا عادت وو زموږ استاد د دین مشرانو کې ایبه د یو خوې د لری کول د پاره یاد پیدا کول د پاره د خپل شیخ او استاد سره یو کال او دو کال پاتش چې په ما کې دغه غلط خوې دا وسنګ زمانه لری شي زمانه شیخ په تربیت باندې یاد خوې پاره کړي دا څنګه په ما کې رش. حسن بصری فرمایي و ان الرجل كان يسافر و یو سړی به د یو خوې د پاره یا د دوه خوینو د زکولو د پاره د یو کال یا د دوه کالو په اندازه باندې سفر کولو لوب چلګه په ما کې دغه خراب خوې د سنگ لری کم یادا که خوې د استاد کې زما د سنگ ځان کې را پیدا کم ودا سفر به وکي او انت به پاتې شو ځان کې به را پیدا کی د به انسان کې راځي ډېر په دمه دمه یو دم نشي راتلی. امام قرطبی رحمه الله د روایت په تشریح کې دا فرمایي الله رب العزت فرمایي چې موږ د ازمکه آسمانونه پیدا کړی دي په شته ته ایام په اندازه د شپږ ورځو کې زمونږ الله په دې باندې قادر وو
چې په سکن کې دغې نه مخکې د ارسه پیدا کې خو زمونږ دا تربیت وکړي چې اې د ادم اولاد تاسو که د دنیا کم کار کوئ نو ګوره ډېر په دمه دمه باندې بدا کوئ ورو ورو نن یو کیسه صفت ځان کې پیدا کو سبا بل صفت پیدا کو بل ورځ بل پیدا کو ایسه انسان کمال له ورسیږي نن دا یو خراب صفت به ځان کې لري کو بل ورځ دا بل لري کو بل ورځ دا بل لري کو ایسه بسره صفش د دې مثال لسه دی لکه یو تیګی دبر نور باندې یو احساس کوي پر وځي خو په کلونو کلونو چې پیرو ورېږي نو هغه تیګی کې ایسه یو سوره جوړي خو که یو دم چرته زیاتې اوبه پیرا خوش کې دی ګنټې دوه ګنټو لپاره اسی به وو تیر شي لیکن ایسه به بره خراب نشي انسان به ار کر کې بدما او دا ضروری ده لازمی در رسول الله ملګرو چې د خپل ځان تسکیه کوله در رسول الله نزد کوله رب العالمین دومره مشران جوړ کړو دومره کمالی خلقه اولایک حزب الله قران کې رب العالمین فرمایي چې صحابه د الله جماعت ته الراشدون دا خلق دي چې رښتونی دي رشیدونی دي المتقون دا تقوا ولا خلق دي دا رښتونی خلق دي دا مجاهدین دي او دا محسنین دي تر دې پورې رب العالمین د صحابه او ایمان زمونږ د ایمان د لپاره معیار وګرځو چې ویلې فإن آمنوا بمثل ما آمنتم اے دا رسول الله ملګرو که د خلکو د شي ایمان راوړل لکه څنګه چې ایمان تاسو راوړې دا د سمیلر ولا دی که دوی د شي ایمان نه نور ګره دا به گمراه دي تاسو څوک سوچ کوي په دې خبره باندې زمنګ ایمان د پاره د رسول الله د ملګرو ایمان د ثابته ګرځیدل دا یو قانون ګرځیدل دی دا ولې چې دوی تشکره خپل ځانونو کړي وا کوشش کړي وو ابن کثیر د سوره احقاف دی وایي ته شیګي فرمای وي کل قول و فعلنا کم یو قول او کم یو عمل چې د محمد صلی الله علیه وسلم د ملګرو نه نقل نه دا ګوره دین نه دی بلکې دا بدعت دی د دې تربیت او د دې تشکی دغه نتیجه راوته چې دومره اوچت انسانان رب العالمین جوړ کړي چې اوس موږ ایمان د غوی په ایمان باندې تللی کیږي در تربیت و جواب در صحیح عمل و جواب چې د رسول الله نزد کې او نبی کریم علیه الصلاه والسلام د دې ملګرو تربیت وکړي او به خدای رسول الله تربیت بدل هغه رسول الله تربیت دی کمالی انسان دې داغه په خبره کې ډېر اوچت اثر او داغه په عمل کې ډېر اوچت اثر او ایسه ملګرو ته زړه تاثر اغوستو قبل اولې کله رسول الله فرمایي چې الله ای خلکو د الله له حس کوي د الله له حس کوي زماره ملګرو بارک الله تتخذو من بعد ازما نورس دا غره خپل نشانی مگر زو چې بده باندې ټکونه شروع کړي لکه شیګان روافس چپ یو بدنامه وترل چپ بل بدنامه وترل بلکې د دې جماعت دې چې زمنګ الله ته راځي دې سره محبت پکار دې مینا سوره حشر کې رب العالمین فرمایي الذين سبقونا بالايمان الله تاسو به دعا غواړي اقه انسانان لچې هغه تاسو نه وړاندې تیر شي چې هغه زموږ دین مشران صحابه دي موږ تاسو به هغه وخت کمال لرسیږو چې رسول الله ملګرو دعاګانې غواړو چې فلان رضی الله د پلان نه دلته راځي چې هغه زموږ دین مشر دی او زموږ دین ګل دی د څه عقیده عائشه به فرمایي وې دي انسانان الله رب العالمین ایویل چې رسول الله ملګرو له دعاګانې غواړي لیکن په زید دي چې دعاګانې دی ورته او غواړي ایسه پټکونه شروع کړه چا په عمر سیم شروع کړي چا په ابو بکر شروع کړي چا په معاویه سیم شروع کړي چا په حسن او چا په یو چا په بل تر دې پر امام بخاری رحمت الله علیه بده باندې باب خود لري چې باب حب الانصار من الايمان باب ثابت دی په بیان د دې خبره کې چې د رسول الله د ملګرو سره د انصار سره مین محبت د ایمان دی انسان چې کله مینه لري نو دغه به ایمانی ابن کثیر د عائشه رضی الله عنها خبره نقل کړې ده عائشه رضی الله عنها فرمایي چې په کوم یو مجلس کې د رسول الله د ملګرو تذکرې نه کیږي د عمر ابن الخطاب تذکرې نه کیږي وي تاسو په شه بدی باندې چې بدی مجلس کې بس موږ الله خیر کینی دي د رسول الله تذکرې چې نه کیږي پای کې به خیر الله کینی دي د ابو بکر تذکرې په کار ده د عمر په کار ده د بلال رضی الله عنه په کار ده خالد په کار ده طلحه په کار ده عبد الله ابن مسعود په کار ده سعد ابن ابي وقاص د زموږ دین لوی لوی مشران دي او کله رسول الله فرمایي چې علیکم بسنتي اے خلکو به تاسو باندې زما سنت لازم دي چې دغه تابعداري وکړي او زما د خلفاو تابعداري وکړي ذکر دې تابعداري د بینه زما تابعداري را امام مالک رحمه الله نا قرطبي خبره نقل کړه ډیره خطرناک را وکړي چې انسان شپه تیر کی او سبب دې انسان باندې راځي او دا رسول الله دا ملګرو نه د یو ملګری سره په زړه کې د زری په اندازې باندې بغوز اوران او کینه ولري وي د دې انسان کفر ثابت شو منه دا کافر دی څومره خطرناک خبره ده شپه در باندې تیر شو صبح صادق چې کله داخليږي
او در رسول الله ملګری د ابو بکر نه ولې تر وحشی رضی الله پورې پدې کې یو ملګری سره تب بغز ورانه ولر لږ زما سره ورانه ده زما سره دښمنی اعلان دی. نه امام مالک رحمت الله علیه فرمایي چې یو خدا سره کافر شو او بل په مالفه کې بالکل دی انسان له برخه نشته. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي وی کوم یو سړی چې د محمد رسول الله د ملګرو بدی بیانې غیبت کوي دسې انسان چې کله په دې قبر کې کی خودلی شي زمونږ الله بدله د قبر سزا ورکړي. د قبر د عذاب د پر تقریبا درې درش اسباب هغه ذکر کړی دي. یوه پکې دا خبره ذکر کړی ده سب الصحابه د محمد رسول الله ملګرو لکنزلی سپکی معرفي کول چله کدام لا پڅ باندې پویدل خور پړک خلک وا پدیش باندې پویدل یا نه پویدل دا خبره هغه وا کله په علم الرجید نه پویدا کله دا په ظاهر باندې پویدا کله سو کله څو نو حاصل دا چې دې صحابه په دې درې کال کې چې رسول الله دا سری دعوت جاری ساتو د خپل ځان تسکیه کوله صفایي کوله رب العالمین دومره اوچت انسانان کړه چې په دنیا کې ورته د جنت زیری ورکړه. افتخارن موږ د اړیو صحابین په ځان باندې نوم ږدو. الکه دا څوک دی؟ ابوبکر دی. دا جمعه کوم څونه میګه؟ عمره. دا مدرسه څونه میګه؟ مدرسه خالد بن ولید. د افتخار د وجنه په بچی باندې په ځم باندې په جمعه باندې مدرسه باندې د غوی نمونه ږدو وجه دا چې دی خلکو د ځان تسکیه وکړه او د ټول صحابو نس موږ الله راضی دي. دا ټول صحابه موږ د دین مشران دي او د شی عقیده به د اهل سنت والجماعت چې څومره صحابه د رسول الله دي دا ټول ګوره جنت والے دي د جنتین دي د شی عقیده به انسان لري. دویم کار په دې درې کال کې صحابه او شکولو الصلات منس منډه قیمتي شی دي. د درې کال کې د دوه منځونه پرسته شی او د سارو د ماخصن نو په دې منځ کې دوی به نوافل کول وجدا ده. رسول الله د خپل ملګرو تربیت وکي په دې کې فت باندې شکل د انسان تعلق د مانځ سره یې نو باز د دې سړي په ته اېد رب العالمین راغې چې به کله د اسلام دشمن بده مسلمان باندې برید کوي د دې جنگ د الله سره دی او د الله سره څوک جنگ کوي نه شي نو ایسه منا کوي. اما کوم سړي چې مونږ نه کوي او انسان دشمن د دې سره شروع وکړه د مقابلې نو الله د دې په ته اېد کې ولاړ نه د خپل ودا سر کو کی ماتيږي. با ابو داود کې حدیث رسول الله فرمای صحابه فرمای وی چې کله بدن نبی کریم علیه السلام یو مشکل کار پیدا شو نو متصل به د منځ په طرف باندې توجه وا به د موږ باندې زمګ الله راځي کیږي. دا د دین ستن دا کله چې انسان د منځ په باندې کې دین و درول چې د منځ په باندې کې دی انسان دین و نړاو تیر یو درس منځ د احمد بارک ویل شوی عمر ابن الخطاب هغه خپل والین گورنران هغه کاته کدای منځونه به چرته برابر و په خپل ولایت باندې به پری خو دا کنه به ایسه به معذور کړه لری به کړه. رسول الله فرمای دو کلو په عمر باندې شنو تاسو ورته امر وکړ د مانځه د بچو او کله چې د لس کلو عمر له ورسیږي به نه کونو وای وای او چې کله بلوغ له ورسیږي به نه کینو فقتل. رسول الله فرمای به قتل کې وای وجنه د اکثر صحابه د امام اهل سنت والجماعت احمد بن حنبل اسحاق ابن راهوی د دې اهل علم مسلک دار شکل انسان بالغ شو موږ نه کیږي دغه وجل پکار قتل کې. امام مالک رحمت الله علیه او امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې بدوی باندې دسه حد جاری کړي لکه د زانی یو سړی زنا کړي میدان لره ولې چې پکاڼو باندې ولې قتل کړي. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې نا دسه انسان زندان لوا چې یا توبه وباسي او که توبه وېسنه به خوشی کې کوي نسنه ایسو پر زندان کې ور مردار شي. دا دومره مهمه خبره ده. رسول الله فرمایي د مؤمن او د کافر په مابین کې فرق صرف د منځ باندې دی. کم سړی چې منځ کې مؤمن شي نه کې کافر در اسلام په نظام علی در رسول الله پنځ زمانی کله شي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام له جبرئیل علیه الصلاۃ والسلام دا او داسې طریقه خو غلا استنجا مسله ذکر کړو چې کړه دا غینره فاروق شنو لږ زره اوبیر اواغ سه ایسته دیکھ تک په طلب باندې شبنم کړو چنکاو کړو وې شنلې چې دا کار به تکای دا سنت دی. ا دې بیٹه حکمت نه دی یو حکمت وجدا ولا مو ذکر کړی دا صاحب خو پرې دا انسان چې کله دا او بشبنم کې نو کله چې دا لندواله محسوسین نو دا به د ګمان کې چې لکه دا د اق قبول لندواله دی. ابلیس علیه لعنت موږ ته سن بری دي ځکه دا زموږ دشمن دی. الله له قسم کړي چې دا خلاص نه پرې دم تر دې پوری حسن بصری نه وچاته پوښو کې وی هل یا نامو ابلیس و دکېږي وی لو نام ساعتن لصرحنا منه وی کچرته دا یو ساعت و دکېدل نو موږ به استراحت حاصل کړي وی حتا تر دې پوری د انسان د خاص اندام په دینه لکه د ابلیس کړه پورته ګرځي زی مقصد لري چې د رسول الله امت پرې پریشانی کې ورواځي چې لکه اسمان خود تش میته څه څه کې وش نو انسان چې کله اوبره والی
او د دې کمی پرتوک دلانه طرف نه ور شبنم کی نو کله کدا په منځمانه ولړ لندواله محسوس کینو دا به ګومان کی دا خبره راولې چې لکه دا اق او به چې ما ور درشندلې وي د ابلیس کوم وسوسه د لاشو او وسوسه ختمه کړه ځکه ابلیس علیه اللعنت اغا سلور زینو کې په موږ تاسو باندې حمله کړي اول حمله په داسې کې چې لکه دا اندام دوه منځلو دا دیونه منځلو یو کړه دوه منځلو دوه کړه دوه منځلو درې کړه چه بدی که مقابله وکنه به ایست منځ کې مراګیر کې نه تو شو ونه شو رکا تو شو ونه شو دا شې شوی نه دی شوی چه بدی که ونه شو نه به خدای طلاق مسله راواچ وی جله که ته کور نه راوته دا کزه خپل طلاق نه کړه کی دی چې تا ورته نشي خبره کړی چې ته طلاق یې چه بدی باندې کار ونه شو نه به د الله په ذات کې راګیر یو دسی خبره کوي چې د الله موجودی کې به موجود نه دا به چرته یې دا رسول الله به چرته په حق باندې یو کبه نو دا د قبر عذاب به چرته موجودی کې به موجود نه دا جنت او جهنم برشته یو کبه اسی داخلك لګی دی انسان دی جره سړی را ورسیږي حدیث مسلم کې راځي رسول الله فرمای چې کله انسان دی کیفیت لراغه دار خپکیږي نه بلکې ذا کسره الایمان د ښکارا ایمان دی شیخ عبد القادر جیلانی دا خبره کړې ده به دوه درس درې درسونه موږ ویلی وو یو دا چې ابلیس په انسان باندې حمله کوي څنګه کوي د غیر پر څلې رښتې طریقې موږ ویلو د مداخله شیطان دا کله ان شاء الله یو ذکر باندې خبره وکړو ترجمه کی دویم دا منه چې انسان د ابلیس علیه لعنت نه کله بشي د غیر پر پنځه طریقې موږ ویلو د الله په فضل او کرم لیکن د وسوسین انسان په سبب بچیږي د غیر پر یو طریقې ځان سره یاد ساتي یو طریقه دا چې لا اله الا الله حدیث د مشکات کې راځي دا وایي افضل ذکر لا اله الا الله دیم لا حول ولا قوه الا بالله دریم امنت بالله وایا سنورم عبد الله ابن عباس وایي د سوره حدید ابتدایي آیتونه وایي هو الاول والاخر بنزم د شوی چې الله رب العزت ما په دې شي باندې نه رانی شي شپغم اعوذ بالله وایا درت کر دې چې تر الله دې توکا د ابلیس نه بچ نیو حکمت په علماء دا ذکر کړی جبريل ورته خو دلو دویم دا منه د انسان د خاص اندام دا چې کله په مرتبه ګرمایش کې نیو د انسان به ګناهونه نه کیږي او دا طریقه چې کله دا او دسته پاره شي په ولاړه باندې رسول الله دا او دسته چې کې مې او په پاتې وي سبا غو یو ګډ وسکلي دا ولی سنت طریقه را ده دی وجه دا ده د انسان په خېټه کې چې کوم مرزونه راځي کښینو دا او بوس کړه تبرک او د برکت او به د ایسب الله ور باندې هغه ختم شي بيد رسول الله ملغرو بارك رب العالمين دا آيات نازل كي محمد الله رسول لي كم ملغري شهيد سري دا دشمن په مقابل کې سختي کوي دومره سختي کې عبد الله ابن مسعود انس ابن مالک دوی بچ کله به تور مثال د يهود نو سوار سره لاس ملاو کې به متصل منزل وي ویلې به چې انما المشركون نجس دا خو ګندري مسلمانانو سره بره نرمي کوي تراهم ته داخلي غني جره کو کوي او دا به سجدي کوي رب العالمين دا تشکر رسول الله د ملګرو ذکر کړ د دوی په دې مخونه کې به علامات دي تعرفهم ته به خلق پیژني یا دا نه خو دوی په دې مخونه کې پیژني هغه دا معنا انسان چې کله تهجد کوي سر چې داغه مخ له وګړه د شي جړواله دی رنګ کې پروت ځکه به خوبه شوی من او تاسو اول تهجد کوو نو چیرته کوي هغه کم نو ایسه موږ شوش په دې مخونه کې دا علامات معلومیږي نه امام بخاری فرمایي و ایدین مراد د مخونه د جړواله دی رسول الله رب العالمین ویل ته چې پیژنې په دې کې فیت برا خلک پیژنې دریم کار په دې درې کالو کې د رسول الله د ملګرو داو الدعوت الی القران خلق قران له دعوت اول ای خلق ولك ډیر عظیم کتاب دی ډیر لوی خیر دی راځي چې په خپل مرد وقت ورکو نور ملګریم دی لیکن په دې کې د دنیا او د آخرت کامیابی دا د مسل دا مسل دا دی ورته ویلې تربیت رب العالمین کو رسول الله کولو د قران تربیت څنګه معنا دا چې اخر کو ګوره قیامت را روان دي قیامت راځي په دې باندې به نقلي د علم پیش کړه عقلي د علم پیش کړه چې اخر کو ګوره اول پیدایش مونږ الله کړه ولی دوباره پیدایش بل الله نشي کولی الکه د اسمه کو اسمن نو د الله په اختیار کې ولی اسمه د بدن له کچې دا غینه قوی دي چې دا بد الله په اختیار کې نه ولی نه د برن بارانو کې پاګه باندې شتي غونه رو باسي د الله په دې باندې قادر دی خو اسمه په دې بدن هم قادر دی چې ورځي ودري د عرش جوړه د دنیا جوړم چې هغه اخرت ته زمون د الله عدل دی او د الله اقوا کې ثابتيږي چې جنتین جنت لاړ شي جهنمین جهنم لا زمون د الله رحم دی رحم ډیر پراخ دی په دنیا کې راګیریږي نه تر څو پر جنت هغه دنیا رانش دی قومونو له عذابونو ورکړي دی په حلاکت باندې د قادر او عادر ګوري ثمودین ګوري قوم د فرعون ګوري څوک اوچت سي سين او څوک مالدار و د چا ډیر قوي قوي باډې نه وي څوک انجنيران و لیکن زمون الله دا تس نس پر برباد کړ ختم کړه چې په دې باندې رب العالمین طاقت دې نظم پر بدل باندې را جوړول باندې بدل الله طاقت خامخایي قیمت راځي د جنت تذکره وا اے خلکو په دې ایمان باندې په دې منځ باندې په دې بي په دې مجلسونه مکوي زکاتونه ورکوي د فرج حفاظت کوي د امانت لحاظ کوي د لوس پابندي کوي د منځ حفاظت کوي خلکو له خیر ورکوي
دا شکل دې جوړ کړي چې الله رسول شړی لرای شي د مسلمانانو مابین کې جداوی جداواله مراواله پاک دمن انسانانو باندې بدنام مرګ او شو خرچ نه کړي ته به بدنام اور ولګي د جنت لپاره تیارې وکي اق عمل خپل کې قرآن او سنت خو دلې نه چکل در باندې مشکلات راشي نو صبر کوو چې کله انعامات راشي به شکر وباسا گوندې درنه خوشاله ساته دروغ بنوي پاک دمنی بکوي کله چې اهل عیال الله درکه د حلال عزت لپاره کوشش کوي په معاملې کې نرمي کوي پتی باندې شله جنت حاصلې کی د جهنم تذکره وکړه د میدان د حشر حالت ذکر کی قران او انقلابی کتاب ده حاصل د انسان په ژوند کې باید انقلاب راولي د قران په مفهوم باندې باق انسان ویږي چې هغه د يهود او سره او سره د قشند مبتدئين سره د خپل نفس سره د ابلیس سره په مقابله په ټکر باندې کله چې موږ نه قرار ډډي والی دا بس قران ولي خو لیکن په حقیقت به نه پوي چې دا قران څه وایي د کوم مثلا موږ ذکر کړه هغه انسان چې هغه د انقلاب والا انسان دی دا غو ژوند سړي رجنټي په ټکر باندې دی هغه چې کله قران ولي نه بده غنه به قران نه پیدا اخلي لکه اقبال سی به شعر کوته اشاره کړي یا وسعت افلاک می تکبیر مسلسل یا خاک کی آغوش می تسبیح و مناجات وہ مسلک مردان خدا گا و خدا ما یا مسلک مولا و نباتات و جمادا وی اے دا آدم بچیا دشی انقلابی دزان نجوڑ کا جی دزمکی و اسمان پا ما بین کیو گرد پورتا کی یو واجی سبحان اللہ و ذکر دا مکا و ذکر کتا کئی نو دا مولا سیبا و دا قشن دا نباتات بیس پرق نشتا آغویم سبحان اللہ و یو دام سبحان اللہ و انقلابی جون دا غواری دا شوین از دکول او قران له باغه انسانان راتل چې هغه فقرا او ضعفا مندار انسانان اکثر نه درغلي متکبرین دي الله به د انسان د ځان لری شي سد شړی حدیثه هره خلکی د اشاره شوی و بلکې تصریف کړي و چې رسول الله ملګری ضعفا دي کمانداران و ضعفا د دین باندې غریب باندې خلک سر ور کوي امش دي خلکو دا ساتلې دي مانداران که چرته بغیر شي هغه ډیر کم بغیر شي دا مسله و درې کال پورې دا خبره و د درې کال نه راپدی خو رسول الله میدان لروته تر لسم کال پورې اول خپل لروته به د عملګری دلته مقابله مخکې دومره نه و ځکه د خلکو د سویل لکه ورقه ابن نوفل ابن ساعده زید ابن عمرو ابن نوفل دخل د الله بندگی کې رسول الله دیم کې دغه عملګری دیم کې خو چې کله اوس دګر لروته با دشمنان وکړ شو چې لکه د محمد علیه السلام او د دې عملګری خو خلاریږي نه دوی د خپل مسله په دې عملګری کې ور داخلي وسی مقابله پکار دا اول نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی میدان لراغی دغه نور سبه دغه ملګری رالل او کله چې څومره ته حق بیانې غومره به مقابله سخت کیږي څومره چې حق بیانې غومره مقابله سخت کیږي غومره به ایست د حق مخالف چې ارچو کې له شرمای اغل به ذلیل کې رسوای کې ایست لری کی د حق مسله به د خلکو له کار شي هغه به قبول شي معاذ بن جبل نشه پښتنه وکړه و د حق مسله څنګه پیژنې چې کړه د باطل سره ګډوډ شي و ان علی الحق لنورن وی په دې حق مسلمان باندې رب العالمین نورې خودلې دې رانا یو امي انسان به دکاندار به چر د ډریور به زمیدار به تور در قران او سنت او مسله بیان کوي چې دا خبرې لري کې ژوند شي وی دا مسله زمنم ځکه دا خبره زم الله کړې زم رسول الله کړې دا بل خبره زنه مرمه چې تعویل ما ویلې دي دې مناسبه خبره کړې دا واغې هغه خبره کړې دا حالنګ په صحیح آیات او حدیث کې دا خبره ده دا مسله چې کله شروع شي رب العالمین دا غایتونه نازل کړل سورې شعراء او انذر عشیرتک الاقربین یا رسول الله دا خپلوان دی وای روا دا خپلوان ولی ذکر کړی دی او سورې شعراء کې آیت الله ولی ذکر کړی دی مفسرین درې وجه ذکر کوي یو وجه دا ده تک سبا چاله دعوت ورکړي او استاد خپلوان صحیح عقیده والا نه ني نو به بدسي خبره تاله وګي چې لکه ته د خپل خاندان برابر کې به موږ له دعوت راکا دویم دی کی اشاره دی چې لکه د دین د اسلام غره د خپل پر دې ټول یو رقم ترې د شي بنې چې داس ما خل او دابل ساه خل له داس موږ ته شریک دین دی د ټول دین دی او سل دریمه قریش او بنی هاشم دا د خلکو مشران او سیدانا چې کله د مؤمنان شو دي که شرم په خپل به خبره مانی سورہ شعراء کې دا خبره ذکر کړې ده چې هغه کې ټول ایمانیت ذکر کیږي د انبیا واقعات د ابراهیم علیه السلام او د بل نبی او د بل نبی او د کی اشاره ده چې یا رسول الله ستاسو د امت باندې هجرتونه راځي مقابله به کیږي ګور کلک په بدی میدان کې ودرې گئی مشر شیخ وداوی رحمه الله وې د قران مسله ګور ده چې د الله سره ګور چې دي کې زور شته او کنيشته غړ غدا چې می خردار دي اسنه چې ګوتی ورنډه د خپل تنکې نازک لاس اور باندې زخمی کی کو زور درکې پزمانه دې ته ماري د الله نه کومه غوړې به قران لګاړه ورکا او کني وي ته پرې د چرته بل سړې بازاراله مخ وړاندې به بوجي زمم خراب کی او قران مو معطل پاتش
دا مسئلہ چې کله شروع شوه رسول الله خپل خاندان راجمع کی خبره شروع کوله خبرونه مخ کی ابو لهب چې دا رسول الله یو کاکا او ترو خراب انسانو سرسخت دشمنو ده قران کې الله د برکه مستقل سورۃ رب العالمین نازل کړي سورۃ لهب ورسره برش د دې خلکو له ویلې چې اے خلکو رسول الله خبره لپاره نه خو دو ځکه مخابره شروع شوه ودا سو بشو د پلانو کې طریقې پر خو د ببل طرف باندې لاړو او دا سړی ګور بن کئ قدم خوشی کې دا په ملګرو کې ډېر لوی اختلافات پیدا کی په خو څومره امن اتحاد خو کله چې دا شریله پیدا شو چې خلک به جنگ واچول پلار د زنه جدا کې او زید پلار نه جدا کې او کجر خاون نه جدا کړه واغې د خاون نه د دې سړی مقابله پکار ده وای نه سیدا او کچیر ته پریم خو دو سبا د عرب ګور ډېر تیز خلک دي د به سر مات کړي او د به وجلې به مجبور چې مو مقابله وکړو د عرب مقابله من کولې نشو د چې کړه دا خبره وکړه رسول الله په دې وخت کې څه مونږ ویلې ځکه خبره ته شروع کړه پوښو که څه خبره شروع کړه مسله خرابې کی ځان غلې کی دو درې ورځې ورسته قریش راجمع کړه به او ورته وی ویلې لکه څنګه چې د قافلې نه مخکې وسړی لاړ شي هغه قافلې د پر صحیح خبر راوړي زه تاسو ته صحیح خبر کوم اشهد الله اله الا الله دا خبره وکړه چې نشته حقدار د بندګۍ مگر یو الله زه راغه حمدونه بیانوم زما په غبن ایمان دی بل هیڅ حقدار د بندګۍ نشته اما قال الله دی او تاسو به دې مړ شي اي انسانانو لکه څنګه چې دا ودګيږي به بد قشن راځوندي شي لکه څنګه چې د خو بره به داريږي به بد الله مخه له ودرېږي الله به تاسو سره به حسابي شروع کړي کوم انسان چې کامیاب شغه به جنت ته لاړ شي کوم انسان ناکام شغه به جهنم ته لاړ شي دا خبره وکړه ابو طالب در رسول الله کاکا واغې ویل شي وراره خبره مې د خو کې شوې تایید دم کوم خو زه دې ته تیار نیم چې د ابو عبدالمطلب ملت پرې د مستحق والا راشه شیرونی مرته ویلې ورسه ان شاء الله راشي کله چې کفار جرګر علا والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى اوسر في التراب دفينا فاصطعب بامرك ما عليك غزازا وابشر بذاك وقر منك عيونا ودعوتني وزعمت انك ناصحي فلقد صدقت وكنت ثم امينا وعرست دينا لا محاله انه من خير اديان البريه دينا لولا الملامه او حذار مثبت لوجدتني سمحا بذاك مبينا وقسم بالله كذا طول عربان رشي يا رسول الله سره وكتب كندمنك لاز ټول عربانو خلاص د شي بیان کوله کښې شي سړې په بوکس باندې وې استعمالات کی مگر کله چې قبرستان لاړم مې وراره کار خپل لې ته ډېر نیک سړې او خیر خوا سړې ته ډېر خ دین راوړې په ټول دینونو کې هغه ورته ویل چې کاکا ولې منینا وی به بخل دا او چې ابو طالب د جهنم د اور نه وډار شي ورسې ان شاء الله دا راشه دا خبره ورته وکړه ابو لهب سره وشر شو ورته ویل چې بس ما قلت ډېر بد خبره دې وکړې محمده علیه الصلاۃ والسلام د شر خبر دراوړلې رسول الله ورته ویل تاسو له ګوره راغلم دې خبر نشي دی وی عذاب نه میراو با عذاب نه انسان په څه باندې بچکیږي د رسول الله په تابعدارې باندې انسان کله چې رسول الله په وجه کې موجود دی الله عذاب باندې راځي په کوم ځړ کې چې محمد صلی الله علیه وسلم محبت ابن قیم بدایو تفسیر کې فرمای کله چې انسان رب العالمین معافی نه غواړي کله چې په انسان کې صحیح ایمان راشي توحید چې د قران نه زده کړي کله شي انسان د الله د انعامات شکر یو کې معنی چې کوم نعمت رب العالمین درکړې دي او په کوم ځای کې ستنه دیږي طلب کړې دي چې دلته مصرف کا الته مصرف کا انسان د دعوت کار کوي امر بالمعروف او نهي عن المنکر التجا په دې شنو باندې الله د عذاب نه سړې یریږي نو دا خبره چې کله ابو لهب وکړه چې به سما قلت ډیره بده وینا وکړه رسول الله ویلې وي که خیر وس کار کوي عام دعوت شروع کړي صفا مروه صفا غونډه راوخته وی ویلی یا معاشره قریش اے قریشو یا بنی فهر یا بنی عدی یا بنی کعب دې ټول اواز ورکی وی زتا سول حق نذیر مال عریان عربو کې بدا عادت شي کړی مهمه خبر و صفا غونډه را بوخاته ورته شي یا صباحه یا به جامع وستی او به خو زول نو خلق به ویل شي دا ډیره مهمه خبره ده کوم انسان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او کوم چرانه لاغی خپل اولاد راولې کړي چې محمد پور ته خطرې دی ورشي چې دا څه خبره تاسو لکې رسول الله جامع وینس لري کې کار اعلان ورته وکړي توګه کیسه روایت لري کې راغلي یا معاشره قریش عام قریش لا او خاصم راغلي یا عباس یا فضل یا فاطمه الزهرا د جهنم دور نظام بچ کې زمګور به نشم بچ کولې بلکې خپل ځانونه در رب العالمین نه دور او د هغه قهر نه بچ کې بده ایمان راوړل باندې وی څه خبره ده وی که تاسو له مچې دي دشت راغی خو له کر روان دي تاسو تلف کوي ما به اومنه کوم نه منه ویواله نه تا می شرشته ویلې
درواغ تنو وای وی قسم په الله چې بدی کوم رښتینه امشیا ایها الناس قول لا اله الا الله اے خلق دا خبر وکي چې نشته ری حقدار د بندګي مگر دایو الله دی ابو لهب ورته ویلې وی تبن لک سائر اليوم ال هذا جماعتنا الله دی برباد کړي محمد ټول ورځ برباد شي دی خبر دې موږ را جمع کړو کړه رواخ محمد رسول الله اور باندې وشت گزارونه په وکړه رب العالمین آیات سورت نازل کې تبت یدا ابی لهب وتب الله رضا ابو لهب لا سن برباد کې او خپلم دا برباد دی نه زامونو پیدا ورکړو نه دی حسن پیدا ورکړو نه دی قومیت پیدا ورکړو نه دی خزي پیدا ورکړو جهنم له بدا رواني سو خرس الله اور باندې چې وړي وړي دانی راوخي جولې بدبوی اس قب بینه ته شروع شول عمل ته مردار شو شروالي والا خلک زامون لرا لوي مون به دفن کو بدی شرط باندې چې ګورم مون به نجدينه ورځو چې پړې پکې واچو کنده ورته وباسو بدی کیفیت باندې الله مردار کی رسول الله باندې گزارو کې الله او الله د لسنه مات کا چې تاسو ما بده نبی باندې څنګه گزارو ودي والو کله چې دا خبره وشو نو رب العالمین دا ایتونه نازل کړه فاستع بما تؤمر اے نبی وشنو صفا بیان شروع کا زړه دې خلکو په وچا وا صد عذاب منه چې مخله شي شدا او تی په قبی بوکس باندې وې سما ته ماته د شي بیان وکا رسول الله چې کله دا ایتونه ویلې فاستع بما تؤمر یو باندې چې په کوم باندې ناسو چې کله دا آیات ورو د ایس طرح کته شو فسجد سجده وکړه چاورته دا والی وی قسم په الله اکرام اللقاء له هاذا القول دا وینا چې چا کړی دا چې هغه څنګه رب العالمین دې دا اکرام مې وکړي په دې کې سن آشنا بلاغت پروت دی عربان په دې باندې پویدل پس حسب کې پروت دی رسول الله ورته ویل چې اے خلکو حقدار د مندګي یو الله دی دا تاسو درې سو شپې ته بوتان هیڅ شي نشي کولې دا د الله استاد په مابین کې واسطه نه لګتا تاسو دا قید لړې چې مونږه دوله یو دی به بل وي وغیر به بل وي اخر خبر الله الله لاره شي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دی بارکی رساله ولي کلا الواسطه بين الحق والخلق اي خلق دي بادشاہ له ذکر واسطي ګورو چې هغه څنګه د حال نه خبري کنه مگر په دي واسطو رب العالمین موږ اوسو د زړونو په حال باندې پوي دي لس کله ورسه کوم خبر دي زړه راځي پاږي باندې موږ الله پوي دي د ساسو بوتان ګور تاسو جوړ کړی دي مچ نشي پیدا کولې کوم چې شی وته ته یغت نشي خسته لري د څنګه بوتان دي چې دوی به د کجور نه جوړ کړي په سفر باندې روان وو به خواړه کله بچ قضیه حاجت لته ګډړنه په تشه می تیز وکړي کوئی که بسره کنه پراتو و الټه پراتو دی خلکو ویل چې لکه دی شړی خو موږ له سمې سمې خبرې شروع کړې موږ له بي وقفان ویلې قم اقلان موږ له ویلې او دا خبره وکړه چې د پلار نو کتري قبره دي دا ساسو پلار نو کوم په غلطه باندې روان و او دا ابو الحکم ابو جهل بيزتي وکړه دا ولید بيزتي وکړه دا اميه بيزتي وکړه دا پلاني بيزتي پکې وشوله څه چل پکار دی ویزي چې وجرګه وکړو لاړه جرګه ولېګلا ابو طالب له چې سره ورانه د شه خبرې شروع کړې دي هغه ډېر په نرمه سره خبره وکړه وېزه ګورو با خلک لاړل چې خلک لاړل په دې منځ کې نشنا مسله دار راځي د حج موسم راغی د حج موسم چې راغی دی عرب خپل ما بینګ جرګه وکړه چې اے خلکو دا محمد هم کم دې پرې خو دو عليه السلام ډېر یو فصیح بلیغ شړې دي د بار خل ملکنا خلق راځي حج لا دا مو سره د خپل خبره شریکه کی او د دې اسلام د مرکز نه به خارج لاړ شي نه به بدلته جنگ او کانت به جنگ کو رازی بل چلو کو ویسو چلو کو په دې راخه کې به خلکو درو خلکو له بوچ غره دلته دا شهر سړی راغلی دی او دسی بدنامي لګي او دا کې دماغ خراب دی او دا خو چې بدنام اور باندې لګو نو سبو کو وی جرګه بو کو په یوځه کې راځه مشو ولید لا ولید دې قومي ملک او خیر سړی وړل کې سرنګ مو د دې پنځ باندې عقل مند مو بچیم زیات و ویله کدی بارا کی صفات وو کو ویو چې دا کاهین دی ولید ورته تاسو خبره کوي هغه ته وک ولید به تاسو وکي او خیر سړی د بل چانه ودی کم خپل سړی پارځه کې ټک ټک او ټک ټک بس کما ته چرند شروع کړي دا تاسو ګر چې کم خلکو خیر خلک هغه په مجلس کې ټک خبره به مونږ کی غلی بناستی او تاسو کم خپل تو دی سړی معلومه وي هغه چې کم مجلس کې کینی بس چرند را ماتش خبره شروع کی ولید به خبره نه کوم تاسو وکي یاره ورا سید سی حکم په وکړو چې دا کاهین دی منتری ترویتی ری دا غیب خبرونه خلکو لور کوي خو به خلکو دا خبره کوي چې پلانې په غیب باندې پیږي په دې پیږي په دې رسول الله فرمایي چې کم سړی د دې سړي قواله راشي او دا غیب په خبره باندې تصدیق وکړي چې سلوي کوي چې منځم نه قبليږي فقط کفر بما انزل الله لا محمد دا سړی په قران باندې کافر شو مشر شیخ الله وبکې هغه چې ګدګار کې ناش را روانو یو سړی چې هغه دی ورنه خو کې ناسې توتیر موتیر پنجره کې کتابچه می تفشه غړولې دا به ما ورته ځوان شي کې وزه په لونه مالونه د خلکو نسو چې دا کار وکيږي او دا وکيږي یوه مې 100 روپیا اخلي وای مې زه به طالب 50 روپیا درکم مولانا محمد طاهر رحم الله ویلي تخپل پال په کې معلوم کا چې څو پوره بده سر ګرمول دل تناسو تخپل پال نشي معلوم ولې دخل کو پال نه معلومه ځونه دا رقم زنه راغلي دا پالونه یو معلومه یو دا
ولی دورته ویل ودا خبره د کاهن دی دا کوم خبره چې رسول الله شروع کړی دا ویرازه چې ساحر ورته وې ير ودا ساحر هم نه دی ویرازه چې مجنون ورته ودا خود لیونی خبر هم نه دی وینې څو ورته وې ولی دی ویل ودا شل بو کو چې ساحر ورته وې ځکه ساحر کوم دا کار دی چې هغه کزو خاون جدا کوي دام د خلکو نه بچي او فلار جدا کوي اېدو مجلس چې بچي راغله د فلار نه جدا راځي فلار راغله د بچي نه جدا راځي حق مسله کې دغه اختلافات راځي اول وخت کې دا ټکرونه یا اخر کې الله به خبره جوړي هر کور کې دا مسله جوړ شي نو ارځه کې ودر د خلکو له وې تاسو خبر نه وینا وې دې مکه کې او ساحر دی محمد نومېږي او دا خبرې دی او دا خلکو به سوچو کې بنو ایسه بدر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورې دا څه وایي عربي شاعر دغه فرمایي و اذا اراد الله نشر فجيله اتاها له لسان الحاسدين وې چې کله د رب العالمین کله دیو بندا نشرواله خورواله او غړي د حاسدونو جبه بشرا واړي دا تجربه را یو شیخ بچو پیژ نیمنا چا بلې دلم نه بس مولیا مې علاقه کې پیدا شله خپل نه شیخ دا د شړې صحابه دومره غلطی نه کړی او دا خبرې کړی دی او دا خبرې کړی دی او دا خبرې کړی دا خلک پیژ نیمه شله دا شیخ څوک دی لاړ شي موبایل والا له چله کې دی شیخ ته بیانونه منګلا واښوا چې دا درشته مې سره صحابه به خبرې کړي دی او دا خبرې کړي او دا هغه چې کله بیان وره نو الحمدلله هغه به شي بیان نکړي چې بل رړ کې د ناصر کوي اقصا سړی چې خلک یې منکه ولا په خپل باندې طرف راو وخت ټول خلک راو د رسول الله والا ایمانونه ور باندې راوړه تر دې چې پر دا خبره وشو ان شاء الله کړه روان چرشن به ورځ باندې ژوندیو به ان شاء الله بل خبره دې شروع کوو چې 15 طریقې دی باطل فرس او د رسول الله مقابله له وکړي په یو طریقه باندې رااله به په بل طریقه باندې رااله به په بل طریقه خو حتی 15 طریقې دوی استعمال کړي سبب ان شاء الله خپل درس به شروع کوو د شهر سم پروس موږ درس سره ترزي ان شاء الله دا روانه جمعه نور جمعه پروس باندې به خیر موږ خپل درس به جاری ساتو او روزه کوم د جمعه پروس باندې ان شاء الله به درس جاری دل به خفغان نکو ان شاء الله دا درس خیر ختمي کی الله په فضل کرم سره زکه دې هم کال دې د شپه کالو کې عام معمول دی چې د روزي د اول پوري دی دونی مو پوکم درې پوري ویلې کیږي به چې کله روزي اول شروع شي ان شاء الله تر ماځګر پوري دا سوچ موږ به خیر د دماغ نه لری کو چې دا به ختم شي کې ختم کیږي نه دا د الله کلام دی او موږ د الله بندگانو د الله په فضل ان شاء الله دا ختميږي